بظاہر تو انہوں نے خود کو سرکاری اہلکار ظاهر کیا کہ ہم لوگ سیول ډیفنس سے ہیں. باندې راغلو ټوپکو په سرکاري درس کې ټوپک باندې راکړل په هغه ماشومان باندې او غوړای ته وښو ټرپین ته یوړي مو له خدای چې د مخامخ کور دی بقایا کې نه بعد بیا ته ځه نیم خبر شوی چې تاسو کړی یا نه دا وارداتونه کې مې چکر صرف انډیوالي کیسه کې راغله. سلامونه ګرانو کتونکو، امیر معاویه امید د دله باچروغ او جوړ به ګرانو کتونکو دا ټیم زه موجود یم پتانه ګلبرګ کې. ګرانو کتونکو یو میاش مخکې د پیشتخرې تانې په حدودو کې یو پراپرټي ډیلر نه څه ملزمانو هغوی ته په ګن پوینټ باندې پیسې واغستې او د پولیس د وینا مطابق چې هغه ملزمانو خپل ځان هغه وخت سرکاري افسران ظاهر کول. ګرانو کتونکو پیشتخرې سرکار پولیس چې کم دی هغه باقاعده ملزمان گرفتار کړي دي. ملزمان به میډیا ته پیش کوي. په دې سلسله کې به اس پی کین ډیویژن اعتزاز عارف باقاعده پریس کانفرنس هم کوي. غواګي سره به خبرې کوو چې دوی ملزمانو ته رسایي څنګه حاصله کا، څونه ملزمانو گرفتار څونه شو، دوی نه پیسې څونه اغستې وې او دغه شانته ملزمانو سره به هم خبرې کوو چې هغوی دا پلانینګ څنګه کړی او دوی نه پیسې څنګه واغستې. له دې ټول صورتحال متعلق به موږ تاسو له انفارمیشن درکو په دې پروګرام کې. چرته مزه موږ سره اوسئ. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. سب سے پہلے میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں، بہت اہم کیس آپ لوگوں نے کم عرصے میں ٹریس کیا ہے. اس حوالے سے ہمیں ڈیٹیل دے کہ ملزمان تک کیسے رسائی حاصل کی اور ان کی گرفتاری کیسے عمل میں لائی. اسی طرح یہ بھی بتائیں کہ کتنے ملزمان اس میں ملوث تھے اور کتنے گرفتار ہیں. جی بہت شکریہ موقع دینے کے لیے. یہ واقعہ پچھلے مہینے سربند تھانے کی حدود میں کو پذیر ہوا ہے، جب ایک آدمی ہمارے پاس رپورٹ کرنے کے لیے آیا کہ وہ مویشی منڈی کے قریب جا رہا تھا تو اس کو دن دہاڑے ایک گاڑی نے آ کر روکا، اس سے نقدی لوٹی، گاڑی لوٹی اور چلتے بنے. اس نے یہ بتایا کہ وہ لوگ خود کو سرکاری اہلکار ظاہر کر رہے تھے کہ ہم سرکاری ادارے سے آئے ہیں اور آپ کے اوپر فلاں فلاں فائن ہے اور ہمیں یہ دے دیں اور آپ جائیں. تو یہ وہ لوٹ کے اس نے یہ رپورٹ کی. اس کے بعد ہم نے سرسری چیک کیا، وہاں پہ جا کے سی سی ٹی وی فوٹیجز چیک کی کہ ایکچولی معاملہ ہوا کیا. ہمارے سامنے ایک سی سی ٹی وی فوٹیج آئی جس میں جیسا کہ اس نے بتایا تھا ویسے ہی ایک گاڑی سفید ویگو آتی ہے، اس گاڑی کو روکتی ہے، اس میں سے اس مدعی کو اتارتی ہے، اس سے نقدی لوٹتی ہے، گاڑی لوٹتی ہے اور چلے جاتے ہیں، آگے چلے جاتے ہیں. اس میں سی سی پی او صاحب نے، ایس ایس پی صاحب نے پھر سختی سے نوٹس لیا کہ یہ دن دہاڑے اس طرح کا سفاق واقعہ ہو رہا ہے تو یہ پولیس کے لیے جو ہے نا ایک بڑا چیلنج ہے اور لمحہ فکریہ بھی ہے. ہمارے لیے بھی ایک بڑا چیلنج تھا. پھر میری سربراہی میں سر نے ایک ٹیم تشکیل دی، میرے ساتھ ایس ڈی پی او پشتخارا اور ایس ایچ او سربند تھے. ہم نے اس میں دن رات کام کیا. اپنے جو بھی ہمارے وسائل ہیں پولیس کے پاس تکنیکی بنیادوں پر اور لوکل انفارمیشن اور کچھ خیبر کی پولیس سے کچھ انفارمیشن ہمیں ملی تو ہم تقریباً ہفتے ایک بعد ایک ملزم کو پکڑنے میں ہم کامیاب ہو گئے. اس سے جب ہم نے تفتیش کی، اس سے انٹیروگیشن کی تو اس نے اعتراف کیا اور اس نے انکشاف کیا کہ ہاں واقعی اس نے یہ واردات ڈالی اور اس کے ساتھ 4 لوگ اور بھی موجود تھے اس میں. تو اس کی نشاندہی پر جب ہم نے اس کو مزید پریشرائز کیا اس میں تو اس نے ریکوری بھی دی اور اس نے بتایا کہ وہ جو رقم انہوں نے لوٹی تھی وہ آپس میں انہوں نے تقسیم کی ہے. تو اس سے ہمیں کچھ ریکوری مل گئی. اور اس کے بعد اس نے انکشاف کیا کہ دوسرا جو ملزم ہے وہ اس فلاں جگہ پہ رہتا ہے اور وہ فلاں کام کرتا ہے تو وہ آپ کو وہاں مل جائے گا. اس کی نشاندہی پر پھر ہم نے دوسرے ملزم پہ ہاتھ ڈالا، اس کو پکڑا، اس سے ریکوری ہوئی. پھر اس کی نشاندہی پہ ہم نے پھر تیسرا ملزم پکڑا، اس نے بھی وہی انکشاف کیا، اس نے بھی اعتراف کیا کہ ہاں انہوں نے واردات ڈالی اور اس کے پاس اتنی ریکوری ہے. تو ان تینوں سے ہم نے ابھی تک الحمدللہ 87 لاکھ کی ریکوری ہم کر چکے ہیں. اوریجنل رپورٹ جو مدعی کی تھی وہ یہ تھی کہ اس سے 1 کروڑ 14 لاکھ روپیہ وہ لوٹ کے چلے گئے اور گاڑی بھی لے کے چلے گئے. تو ابھی تک ہمارے پاس 3 لوگ جو ہیں گرفتار ہیں. 87 لاکھ کی ریکوری موجود ہے. اس میں جو گاڑی انہوں نے استعمال کی تھی سفید ویگو وہ بھی ہم نے ریکور کر لی ہے. ایک چوری کی موٹر سائیکل بھی ان سے ریکور ہوئی ہے اور ایک پستول بھی ریکور ہوا ہے. یہ بتائیں کہ یہ ٹوٹل 3 ہی ملزم تھے؟ جی یہ ٹوٹل انہوں نے ہمیں بتایا کہ یہ 5 ملزم تھے جو کہ سی سی ٹی وی فوٹیج میں بھی دیکھے جا سکتے ہیں. اور ان ملزمان کا تعلق ڈفرینٹ ان سے شعبوں سے ہے. بظاہر تو انہوں نے خود کو سرکاری اہلکار ظاہر کیا کہ ہم لوگ سیول ڈیفنس سے ہیں، لیکن یہ اہلکار ہیں نہیں، سرکاری نہیں ہیں. یہ کچھ تو اس میں سے عادی جرائم پیشہ ہیں اور کچھ ایک آدھا پراپرٹی سے وہ منسلک ہے، کوئی ایک آدھا کو مارکیٹ سے منسلک ہے. تو یہ ہے کہ جو اس میں جو مدعی ہے وہ خود بھی پراپرٹی کا کام کرتا ہے. تو ہماری جو
हमारी थ्योरी ये है, हमारा ख्याल ये है कि जो मुल्ज़मान में से एक प्रॉपर्टी का काम करता है वो शायद मुद्दई को जानता था और उसको इस बात का पता था कि मुद्दई इस टाइम पे इतनी रकम के साथ यहाँ पे मौजूद होगा. उसने अपने साथियों को साथ मिलाया और मौका गनीमत जानते हुए ये वारदात डाली. जी बिल्कुल دا ټیم مونږ سره هغه مشر موجود دی چانه چې گن پوینټ باندې د پیسې او گاڑی اغسته دوی سره خبرې کوو چې دوی سوي. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. څنګه خې تګړای؟ شکر دی الحمدلله خیر دی. تاسو ښه؟ شکریا. دا راته وایي جی چې دا واقعیا څنګه را پیښه شو تاسو نه پیسې څنګه واغسته کوم ځای کې واغسته؟ واقعیا د موسی سربند باندې کې د پیسې نه واغستې واقعیا په لار کې مطلب چې موږ غوړې خرڅ کړو روپې وړې وړېلا مطلب چې دا مطلب چې ول د بازار کې واغستې بیا مهرباني او مطلب چې چې څه ته موږ راپور وکړو چې دا سکوروس پر سره دغه شکریا چارته را دا کو نشو ادا کولای ځکه چې دا ډیره باکنه د سپیسي وغه چې څه در منډه ولا چې مطلب په لګو ورځو کې دار سم د برآمد کړ زه ډیره شکریا ادا کوم. دا راته وایي چې دوی ته څنګه پته و تاسو گاڑی خرڅ کړې ده؟ اوس مطلب چې کله شي چې څنګه څه پته لګي نو ولا کا دا پته لګي چې څنګه به ته پته لګي دلی بس موږ باندې راغلو ټوپکو په سرکاري درش کې ټوپکیر باندې پریکل په مشمونه باندې وګورای ته وختو روپین ته یوړي. دا راته وایي چې دی وای سرکاري هلکاران ځان ته ویلي هغه ټیم چې دوی دغه وکړو نو په دا وی ګو کې راغلم چې سرکاري خلک پوښي مطلب چې هغه ورکو ورس بس ټوپکی پر کړی کولو مطلب چې بس وایخصو. صحیح ده. دا راته وایي چې ټوټل پیسې سونه وي؟ دا روپې خو کم جته 1 کروڑ 14 लाख रुपए وي چې پاسه کم جته داسې وي دا روپې وي. دا راته وایي چې تاسو څه توقع پیسې به راوړي راوړي چې توقع ځکه چې 10 روپې نه واخلي ست توقع نه خو چې 400 ډیسپیس ډېر شکریا د کوم دغه مطلب چې کومه منډه ولا او مطلب چې موږ په یغه کړو دا خوشاله کړو د روپې راوخ کې پوښي نو څه وایي نو اوس بس مطلب شکریا ډیر دا کوم 400 شکریا دا کوم مطلب چې بس کم راو. جی بالکل دا ټیم مونږ سره ملزمان موجود دي چې په گن پوینټ باندې د کسانو نه موټر اغسته او دغه شانته پیسې ته هم دوی سره خبرې کوو چې دوی سوي. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. څنګه تاسو ښه؟ شکر دی جی تاسو ښه؟ الحمدلله خیر دی. دا راته وایي چې دا واردات هم څنګه کړو د څنګه پلانینګ سم کړو؟ سر جی دی نه غنوم خبر بس امیر راغله چې څوک دی هغه غیر دی ها او راته ویلي چې انارګل ماما یا جاوید کور کم یو دی ما ولا خدل چې د مخامخ کور دی بقایا کې نه بعد بیا ته ځه نیم خبر شوی چې تاسو کړی یا نه نه پیسې را کړی نه خنه بعد پتا اوس هم نه خبر نه نه جی ها او دا خو کې ملګری شه دی دا څوک دی؟ السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. تاسو راته خپل پیژنګلو زمانو کامران دی. دا راته وایي چې د کیسر تاسو تعلق ته یاد کړی درته لګیدلی موږ ته امجد رنګ وکړو راشه دلته او دا رنګ کار دی او دا رنګ کیسه بس راولو هغه کار هم دی هغه وکړو. ها امجد څوک دی؟ امجد زموږ ملګری دی. ها دا راته وایي چې دا پلانینګ چې څه ټایم کې دوه هغه ټایم پکې ته وی نه وی څه پلانینګ شي دا واردات هم څنګه کړي؟ واردات بس امجد ما ته رنګ کوی ځان راور سمارته زمړي لترم دعا کې باندې ورته جوړ کو خو به رنګونه کول به کول ما ځور شله بسیله بني بس एकदम دا شعر جوړ. ها دا راته وایي چې وایي سرکاري اهلکار بتاو ځان ظاهرولو نو څنګه سرکاري اهلکار ظاهرولو؟ سرکاري اهلکار څنګه سوردی مردی مشغول نشته پرایویټ کپړو کې وایي. ها دا راته وایي چې دا دغه پیچای کې و تمانچه پیچای کې و نو دا بس هغه راغو پیسې درکې بس هغه ډالۍ ولا کولوکړه او امجدو پیسې تر واغسته او بس راتلو دي نه نو دوی په خپل در کې دی سویل چويله نو بده موږ سره یو صرف سکیورټي ګارد او نور سکیورټي ګارد در سره نو بس صحیح شو کنه سرکاري اهلکار هم ځان دایرولو چې لکه بس موږ سرکاري کسان یو دار سره ګنمن دي نو بس هغه سکیورټي ګارد او امجد ورکو شو پیسې راواغسته ته نور ز ګاډي نه نیم کو شو. دا راته وایي چې نن درته کړه لګېدلې دي دا راته وایي کور کې څه وایي صحیح حساب کتاب دې سند کور کې پته ده دنه مخکې ته وارداتونه کړی دي دا وارداتونه کړی مې چې کړه صرف انډیوالي کیسه کې راغله او کور کې بس راته وی کپڑے چې خلک اندي عزت لې اوندي صحیح دا راته وایي چې د کې تاسو یې سونه ورسېده مالې 25 लाख روپے وکړه کړی نو هغه څه شوی او هغه به تا کور ته وړي کور کې به د خولي شهر 25 लाख روپے خو دې هغه ما یې بس واپس مولور کړی دا ها او دا راته وایي چې کور کې اوس وی تاسو وی لکه چې نه ما کور ته ها او واردات چې مکړه به ډارې کې نیولې نه واردات خو مخ کې شوی ها اوس کو 2 میاشتې بعد ونی 2 میاشتې پس تاسو اونې وای د 2 میاشتو کې ته کور ته نه تللی
نه کور ته تلم خو چاته خو پته نه وه چې هسې کیسه شوې ده. نو 25 لک روپۍ هماغه شان پرتې وې او پرتې وې بس ورم کړې ول. او ته څه وې لکه اوس هتکړۍ درته لګېدلې دي په دې به خامخ د بدو انجام به دي. دا راته ووایه په دې خو به خفه یې که نه انسان دی سړی د جیله راوځي ته وایې چې لکه زما پیله ځلو او داسې چلو شو او ته څه نه خبر نه وې. زیاتر ملزمان چې کوم وي هغه داسې وایي بیا پکې جیل ته ملاړ شي راووځي اکثر له بیا په داسې واقعاتو کې ملوث شي. ته څه وایې؟ یاره داسې وایم که نه چې بس بدنامېدو کار دی او بس نور درته څه ووایم. خلکو ته څه وایې؟ بس خلکو ته مې وایي چې دا غلطه لار ده مه یې کوئ. لکه لالچ نه دی کول پکار. لالچ نه دی کول پکار پردی حق دی. پردی حق ته نه دی وال. ګرانو کتونکو تاسو د اس پی کین ډیویژن اعتزاز عارف او دغه شانتي د ملزمانو خبرې هم اورېدې. ګرانو کتونکو اعتزاز عارف کم چې اس پی کین ډیویژن دی د هغوی وینا ده چې کم دوه ملزمان د پولیس د ګرفت نه بهر دي انقریب به دغه ملزمانو ته هم مونږ رسایي حاصله کړو او ډېر ژر به مونږ دوی ګرفتار کړو. ګرانو کتونکو دا زموږ د نن ورځې پروګرام په یو بل پروګرام کې ملاویږو. د لوی الله په امان.